बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, संग चिस्तासु पा इल्म के दा चे मंग द मिरासु द दुरूसु सिलसिले शुरू कड़ी दा दा सिलसिले के दा अतीशतम नंबर दर्स जमंगनन शुरू कीगी। ओको यौ मरगरे दा ठोल दर्सुना तरतीबवार कतल गवाड़ी नागद जमंगा यूट्यूब चैनल दे दागा प्लेलिस्ट त दिलाड़शी और पागे के बटोल दर्सुना तरतीबवार आगत मिलावशी। हतीशतम नंबर दर्स दा तरीके द तकसीम पबारा के दे दो वरसाओ और दारंगे दो गुरमाओ कर्जदारों पमेंस के ची तरीक़ा तकसीमी की नुदागी बयान दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, संग चिस्तासु पा इल्म के दा चे मंग द मिरासु द दुरूसु सिलसिले शुरू कले दा पदा सिलसिला के दा तीशतम नंबर दर्स दे और कोई मरगरे दा टोल दर्सुना तरतीबवार कतल गवाड़ी नागद जमंगा यूट्यूब चैनल मुफ्ती शमसुद्दीन लेक्चर्स अल तदिलाड़शी अगत बटोल दर्सुना तरतीबवार मिलावशी। दा तीशतम नंबर दर्स व तकसीम द तरीके के लिए बैन अलवरसत वल गुरमा। नो बदे दर्स के बाद द्रे खबरें मंगा जिक्र कहूँ। अवलाने खबरा अगत तकसीम द तरीके वाफिये दे पमेन द वरसों की और द्वेमा खबरा किस्मत तरीक़तिल क़ासिरति बैनल गुरमा। तरीक़े क़ासिरा दागे द तकसीम पर बयान के दे पमेंस द कर्जदारों के और आखिर की वा ख़ातिमना दा द्रे खबरें व पदे दर्स के मंगा जिक्र कहूँ। पदे द्रे खबरों के अवलाने खबरा अगत तकसीम द तरीके वाफिये ने तरीका चिकल पूरई और कर्जदार तखबल कर्ज मिलावशी दागे न पस यानी टूल हुकूक ते अदाशी और तरीका बाकी पातीशी नो चलोरम नंबर हक मंगा दावेली ची बिया बदा तरीका दो रसो पमेंस के तकसीमी नो दे तकसीम तरीक़ाकार सरे द तरीके द तकसीम तरीक़ाकार अगदा दे ची मंगा बा अवल पावल द तस्ही और द तरीके पमेंस के निस्बत मुलाहज़ को कुचर तदा निस्बत द तबायुन हो नो मंगा बदासियों को दो टोल फरीक हिस्सा मालूम हो नो दो टोल फरीक हिस्सोल रबा व तरीका के ज़रबुर को अगब बिया को कुल तस्ही बांधे तकसीम और खुद यौ वारिस हिस्सा मालूम अवल मंगा वाड़ू नो बिया बदासियों को चिद यौ वारिस हिस्सा बरवालू व कुल तरीका के बज़रबुर को अगब बिया को कुल तस्ही बांधे तकसीम को आओ को चरता द्वेम सूरतो यानी निस्बत द तवाफुको नो दी सूरत के बबिया मंगदा सिको चे दो कुल फरीक या द हर वारिस हिस्सा अगबर आखलू और अगेल बाप वफ़क़ द तरीके के ज़रब वर्को बिया बे को वफ़क़ द तस्ही बांधी तकसीमों नो कम जवाब चे जमन गराशी अगबा द हर वारिस या द टोल फरीक हिस्सवी द तरीके ना दा तकसीम द तरीके वाफियों द दे दो सूरतुनो आओ द्वेम किस्म तरीका चे दनो आगदा तरीक़े क़ासिरा दा चे दो गुरमाओ पमेंस के मंगा तकसीमों नो दागी तरीक़ाकार दादे चे द हर गरीब चे चुमरा कर्जा दनो आगा प मंजला द वारिस द हिस्से ना लिहाजा द टोल गुरमाओ अगा कर्जुना बरा जम को दागी न बमंगा तस्ही जोड़ को और बिया द तरीके और दगा तस्ही पमेंस के बमंगा निस्बत मुलाहज़ को निस्बत द तबायुन नो द गरीब हिस्से लब पकुल तरीका के ज़रबर को बिया बे पकुल तस्ही बांधे तकसीमों और को निस्बत द तवाफ़ुक़ नो द गरीब हिस्से लब बिया को वफ़क़ द तरीके के ज़रबर को और वफ़क़ द तस्ही बांधे बे तकसीमों दा दो खबरें शो द्रेमा खबरा अगा ख़ातिमा दा अगा दादा
چې کو چرته زمونږ څه په طریقه کې کسر راغلی نو په هغه صورت کې بیا د طریقې د تقسیم طریقې کار داري چې طریقه برا واخلو او غیله و په مخرج د کسر کې ضرب ورکو او یو به په ورباله او دارنګي تصحیح چې دا نو هغه هم را واخلو هغه هم په مخرج د کسر کې ضرب ورکو خو په هغه باندې به اضافه نکړو دې ته ویل کېږي بسط طریقه او تصحیح صاحب د سراجی وای فبسط الطریقه والمساله کلتیهما یعنی ته په داسې صورت کې چې په طریقه کې کسر راغلی نو بیا طریقہ او تصحیح په دوانو کې بسط وکا بسط مطلب دا دی چې فجعلهما من جنس الکسر یعنی دا حصے چې کومې دي په طریقه کې داروغي حصے دارنګ په تصحیح کې چې کومې داروغي حصے دي نو دام دغه کم کسر چې راغلی د دینم دغه کسور جوړ کا دغه اجزا ته جوړ کا دا درې خبرې شوې او د دې درې وانو خبرو وضاحت اوس منګه په ذریعہ د مثالونو باندې کوو اولنۍ خبره هغه دا وه چې د طریقې او دارنګې د تصحیح په منځ کې نسبت د تباین راغلی دی نو په دې صورت کې به څه طریقې کاري د طریقې د تقسیم نو د هغې لپاره مثال تاسو ملاحظه کوئ دا اولنۍ مثال شو دې مثال کې زموږ سره اب اوم او دوا بنات او طریقه زمونږ سره سبعة دنانیر اب تبا سدس تبم سدس مع تعصیب اور دو بناتی نبی تبا سلوسان ملاوش مسئلہ با دچیر جوڑشی یو سدس لیدا آخری بل لیدا آخری اور دو سدس با داوا دا یو سدس بل سدس اور دو سلوس دو تہائی اوس د دې دواړو په منځ کې مونږ نسبت ملاحظه کوو نو نسبت د تباین دی لہذا د اب حصہ مونږ د طریقې نه معلومو نو ایک لب په 7 کې ضرب ورکو نو جواب به 7 راشي او بیا به دا 7 مونږ چې نو تقسیم کو په 6 باندې 7 تقسیمی 6 دا زمون سراشی جواب 1.166 دقرنگ جواب بدلتا راشی 1.166 او وس د دې بناتو هي سمانمو نو 4 لغه په 7 کې ضرب ورکو 7 4 28 او 28 تقسیمی 6 دارا زمون سا 4.666 دا چې مونږ راجمع کو نو دینه به جوړ شي 7 دنانیر دا یو مثال شو دویم مثال هغه د توافق مونږ ذکر کوو توافق په مثال کې زمون سه یو زوج جدہ او دو اختیانی یو اخ لی امی
زوج تبا نصف ملاوشی، جدے تبا سدس ملاوشی، دو اخت عینی دے تبا ثلثان ملاوشی او دے تبا سدس ملاوشی. مسئلہ با بچے نه جوړ شي، نصف پیدا واخلي او سدس پیدا واخلي، ثلثان پیدا واخلي. نو 7 4 اور 3 7 اور 1 8 اور 9 دعاولو کو 9 تا. طریقہ دی صورت کے منگا 12 دینار پرس کو. دلتا اس دا 12 اور 9 په منځ کې توافق دی، توافق بالثلث 4 تیا 12 اور 3 تیا 9. اوس چې مونږه د دې ورثو حصہ د طریقې نه معلومو، نو د هغې طریقې کار دا دی چې کو د کل فریق حصہ معلومې، نو د کل فریق ټول حصې له به ضرب ورکړي. کو د یو وارث حصہ معلومې، نو دا مثلا 2 اختې دې کې د یوې خور حصہ هغه 2 راځي، نو په 2 کې به دا عمل کړي. نو اوس 3 له به مونږ په 4 کې ضرب ورکو، 4 تیا 12 اور 12 به بیا په 3 تقسیم کو. نو 12 تقسیمی 3 برابر 4. 1 تقسیمی 4 1 ضرب 4 او بیا دا حاصل ضرب چې 4 دی وہ په 3 تقسیم کو. 4 تقسیمی 3 برابر 1.33. دارنگی دے جواب بند قراشی 1.33 اور 3. اس 4 لو 50 کے ضرب ورکو نو 16 تقسیمی 3. جواب را لے زمان سا 5.33. دا دویم مثالو دا اغا صورت مثالو چی پاگے کی دا طریقے او دا تصحیح پمینس کی نسبت دا توافقی. دا یو بحثو دا دویم بحث دا دویم خبری دا پارا مثال اغا تقسیم دا طریقے قاصریو پمینس دا غرماو کی یو دے زید دیدی مثلا 12 دینار، بند عمر دیدی 16 دینار او بند بکر دیدی 20 دینار او طریقہ زمان صدا 17 دینار. اس با منگا دا دیو حصے دارا جمع کو 12 16 اور 20 تو دا جوڑے گی 48. دا 48 اور دا 17 فمینس کی نسبت دا تباین دے. نو لہذا اس با منگا طریقہ کار دا کو چی دا زید حصہ معلومو، نو دے لبا پا 17 کے ضربر کو آو پا 48 تقسیم کو. دارنگی 16 لبا پا 17 کے ضربر کو آو پا 48 اور 20 لبا پا 17 کے ضربر کو آو پا 48 تقسیم کو. لکا 12 ضرب 17 12 ضرب 17 12 ضرب 17 دارال زمان سے 204 تقسیمی 48. جواب دے 4.25.
दकरंगी वो उसको 16 की ज़रब बोल तो 16 ज़रबी 17 दाराल जमून सा 272 तकसीमी 48 जवाब राजा जमून सा 5.666। उस व 20 ला 17 के ज़रब को 20 ज़रबी 17 दाराल जमून सा 340 तकसीमी 48 दाराल जमून सा 7.08 دا دویم صورت اوس درېمې خبرې له راځو او هغه خبره چې وه نو هغه د بستې طریقې وه د هغې دپاره مثال په هغې کې زموږ سره یو ده اول به ولیکو زوج یو زوج دی او ده او دوه اخت عین طریقه زموږ سره 25 دینار او وثلث دینار 25 دینار وثلث دینار زوج تبا نصف میلاو شي تبا سدس میلاو شي او دوی تبا ثلثان میلاو شي مساله به جوړه شي د چینا نصف فی 3 دا واخلي ثلث 1 دا واخلي ثلثان 4 دی عولو کو 8 تا اوس موږ د دې طریقې کار دا ویلو چې بس د طریقې او د مسلې دواړو وکړو نو 25 لا دلته د ثلث کسر راغلی د مخرج د ثلث 3 دی نو 25 لا په 3 کې ضرب ورکو 25 ضربې 3 دا راځي زموږ څخه 75 یو به په ورباله کو نو چې یو په ورباله کو نو دا به راشي زموږ څخه 76 دارنگی 8 لبا ام پا مخرج دا کسر کے ضرب ورکنو 8 تیا 24 اس با پدی کے منگا اغا طریقہ جاری کو کمچ مخ کے منگا ذکر کلا مثلا زوج دے نو دیتا 3 ملاو دی دا 3 لبا چه دینو منگا 76 کی طریقی مبسوطہ کی ضرب ورکو 3 ضربی 76 228 تقسیمی 24 دارات زمان سا 9.5 دارنگی 1 لبا ضرب ورکو نو حاصل ضرب با 76 راشی 76 تقسیمی 24 76 تقسیمی 24 دارال زمان سا 3.166 اس 4 لبا پا 76 کے ضرب ورکو 4 ضربی 76 برابر 304 تقسیمی 24 برابر 12.666
نو دا کل چې مونږ جمع کو د دې نه به جواب راشي 25 دینار او ثلثي دینار. دا درېمه خبره او د هغې دپاره مثال و. دا په دې پورې 28 درسونه زمونږ پوره شو.